بیگم صاحب انت هډیر ماشي او مچانو کنه سر ماشي او مچان او تا ته چې ډیر ورته تیرې کا کنه نه دا ته چلو کنه چې دا دا هغه ماشي او مچان ستاسو مل مستیا کړی وا او کنه بیگم صاحب کړی وا کنه سر سر نا موږ چې کله ټکړی ته لاړو کنه نو زما بل بای داګه پاره یو نه میوا وا چا دا پاره نه ماشي او مچان دا پاره کنه زما مطلب دې چې کلی خلک ورته کنه بلدي او زما ماشي مان او خدایا پر زما مطلب دې کنه چټول لزنا جوړ شو چا چې کومه ځاتبه ده چې خېټه خراب وه چې په سر درد وو بس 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 تیرې باندې مکو پرځا کار کوه د بنگلې صفای شروع وخت را روان دي زه ډېر خلک بیگم صاحب ما غلی چې کیندا سر دل ماتو دا ته ما ته ګوت خورال ها ما ته خورې ها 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 زموږ حساب کتاب دی اور حساب کتاب دی حساب کتاب میرا خان لاس پر اور دا حساب کتاب نه دی یو خبر ورته کومه خبر ما تو کنه چا کته کی هغه زما خو نه کول کلا او ما دی یار لاس پر اور هر وخت ته کی ولې گیا نه نو دا ته ټوکی کوم ما ما السلام علیکم خان وعلیکم السلام بخیر پرم څنګه جگړه خړې مشه تړې مشه څنګه دکا خان تاسو نه پیژنې دا نسپره نه پیژنې هغه افسر صاحب نه خار کې هغه تاسو چې کوڅه ملګری جوړ شوی دی کنه هغه سره چې دینو کور کې نوکر دی زما دا اوس نه ملګری جوړ شوی دی نه په خوانه نوکر دی په خوانه چې کوم نه دا غره ملګری دی ملګری اخا نو وای کنه ته خدمت وای بس خان څه چلو کا خان زور ته ډیر څه غوسه تو کې مو کوير کول کولا خان خو يم دومره تکړه ځوان ماته نه ښکاري یا لکه ته ولې نشې کېنا ته مدر انداز چلې چې یا څنګه دا خو کوره دقیق کوره نه مسله ده نو پته کې مونږ ستې ویلې شو خو خان دا هم نه جوړه کنه چې باغه تور سره لاس وشت کړی دی لاس دې چې څنګه نه جوړه خان د کلی وطن خبره ده او بیا تور سره ده نو هم خط څه چل ولا پکار دی کنه خان ته غم مکه و مثلا سبا دا به غافسر نور شو نو نوکر نه به مثلا ته نو واسم او بس ٹھیک زوړ دته السلام علیکم وعليكم السلام اخو ده نيك زيب
صدق خدای نکلی صدق خدای نکلی اسم نه اسم خدای نکلی بس سما خبره به سجل دیم عجیز من بکر میرا خان را خلی دیم اگر ندیه میرا خان را ز دم را تنگ مارا دم را تنگ را چه به دی دفتر نه بدر شو بدر شو یدیش تا دار سینگه ورطوی ما خدای دینکی سیبا به بدر شو ورطوی نیشتا زا ورطوی نیشتا سیبا کدیش استاسو موتری بار لدری کنه بیا خدا زمان زکر سیزان تا شاما